پدې سړی باندې ټول با جوړ غمجن شو، پدې سړی باندې ټول با جوړ وران شو. دا سړی چې ډېر لوی کار یې کول او د پښتنو په زړونو کې ځای پیدا کړی، او د هغه پلار په خپلو خبرو کې څه ویلي دي، د هغه پلار چې ډېر زیات لوړه حوصله ده، او هغه په دغه دوران کې هم د سترګو نه اوښکې نه تویولې او وایي چې دا ماته الله پاک را کړی او الله پاک رانه واخیستو. یعنی یوه لویه حوصله، یو لوی عزم هغه په خپلو خبرو کې څه وایي. د ریحان زیب د والد صاحب خبرې تاسو سره شریکوم. د هغه یو تازه انټرویو راغلی ده چې پکې وایي ما په خپل زوی باندې د پرایویټ سکولونو تعلیم کړی دی، یعنی په هغه باندې د سرکار پیسې هم نه دی لګولی، او هغه انجینیرینګ کړی، یو ډیر لوی تعلیم د هغه. او یو انټرویو کې هغه دا هم ویلی و چې ما ته د دوبۍ نه د 300,000 روپو د نوکرۍ یا د کار کولو آفر هم راغلی و، خو هغه وایي چې دغه ما نه و منلې، ځکه چې غوښتل یې هغه د خپلو عوامو خدمت وکړي، د خپلو عوامو په مینځ کې کینی او د خپلو عوامو غږ اوچت کړي، هغوی ته سهولتونه ورکړي. خو ظالمانو ته دا نه و منظوره. هغوی ریحان زیب په دومره کامیابۍ کې نشو لیدلی، نو د دې د وجې هغه ته داسې کندې وکنیستلې چې هغه یې وویشتلو مړې کو. د هغه پلار وایي چې په هغه باندې د باجوړ خلک ډېر زیات غمجن دي، وایي چې د لرې لرې ځایونو نه ورته خلک را روان دي، په هغه کې به دا لیاقت و ځکه ورته خلک را روان دي. تاسو ته معلومه ده چې د هغه د مرګ تحقیقات هم لا تر اوسه پورې نه دي شروع شوي، د هغه د مرګ اف آی آر هم لا تر اوسه پورې نه دی درج شوی. نو د دې نه داسې معلومیږي چې دا کار هر چا چې کړی دی نو هغه لوی کړی دی، لوی لاسونه دي، ځکه خو د داسې یو غریب آواز پکې نه اورېدل کېږي. مونږ د ریحان زیب فیملی سره، د هغوی کورنۍ سره په کلکه باندې ولاړ یو، او غوښتنه کوو چې دغه قاتلین دې زر تر زره ونیول شي، گرفتار دي شي، سخته سزا دې ورته ورکړي چې بیا څوک داسې کار ونه کړي. یقینا چې دا د پښتنو لپاره یو ډېر لوی د غم او درد خبره ده. پښتنو کې چې داسې کس را پیدا کېږي او سر اوچتوي، نو ظالم دښمن یې په سر باندې وهي او سر پرې